أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما صدقت يا رب العالمين. مخکې د صلح حدیبیه ذکر شروع او واقعات رشی و چې سیدنا عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ مکی معظمه ته لاړ د پاره د جرګي نو هغې ځان سره هلته ایثار کو او دلته دوه خبرې کتابونه لیکي. یا مشهوره دا شوله چې عثمان رضی الله تعالی عنہ قتل کړی شو او یا مشهوره دا هم شوه چې عثمان رضی الله تعالی عنہ ځان سره ایثار نو هغه خبره شروع وه. هغې کې څه خبرې وشوې. الله رب العزت وفرمایل چې تاسو ته چونکې کامیابي میلو شوه، فتح عظیمه میلو شوه او هغه د روغې په صورت کې دی. اوس د دې نه پس چې تاسو کله خیبر ته ځئ نو دا منافقان تاسو د خواله د پیسو دپاره راځي او تاسو ته به وایي چې موږ هم ځان سره شامل کړي، موږ هم ځان سره شامل کړي چې په دې فتحه کې موږ تاسو سره یوځای شو او تاسو سره موږ ستاسو تابعداري وکړو، جنګ وکړو. نو الله رب العزت وفرمایل چې نه ځان سره مه پرېږدئ، ورته داسې ووایه چې دا الله ویلي دي چې مې پرېږدئ. داسې ورته ووایه چې دا موږ چې تاسو باندې کوو نو دا ګورئ الله ویلي دي چې پرې نه کړئ. خیر بیا الله رب العزت وفرمایل چې ورغه البته یو دعوت ته له درکو وروستو را روان دی، ستاسو د ایمان به بیا پته ولګي د دې نه مضبوط قوم را روان دی، مضبوط قوم سره به جګړئ او تاسو له بیا موږ دعوت ترکو نو که چېرته تاسو سمې طرف ته راوړی دی او د دې زوړ کار نه هم توبه وباسله نو بس خبره سمه ده، بیا به موږ ومنو چې او تاسو ایمان طرف ته اوس راغلی. او که نه هلته هم دعوت قبول نه کړو، دلته هم صرف د پیسو دپاره کیسه قبوله کړې ده نو بیا خبره ټیکه نه ده. اوس الله رب العزت دې ځای کې څه مستثنیات کوي. بعضې کسان چې دي هغه مستثنا کوي د دې خبرو نه چې به کم کسان جهاد لځي نو که جهاد اجماعي شي کله یوځای شي او ټول خلک چې دي د هغې طرف ته روان شي، بیا هم بعضې کسان داسې شته چې په هغې باندې دا حکم لازمي نه دی، که هغې هغې نه ځي نو په هغې باندې څه ګناه نشته. نو په هغې کې یو ړوند دی، یو ګوډ دی او دکه شان چې داسې بیماری کې اخته وي چې هغه د تلو توان نه لري نو دغه خلک پکې شامل دي. الله رب العزت فرمایي لیس علی الاعمى نشته دی په ړوند باندې حرجن څه تکلیف ولا علی الاعرج او نه په ګوډ باندې حرجن څه تکلیف ولا علی المریض او نه په بیمار باندې حرجن څه تکلیف. په دې باندې څه خبره نشته که د جهاد ته لاړ نشي. ومن یطع الله او هغه چا چې تابعداري وکړله د الله رب العزت ورسوله او د رسول د الله رب العزت نو دا حکم دی د الله رب العزت چې دا خلک نه ځي نو په دې باندې څه ګناه نشته، دا د عامو خلکو کار دی. او هر چې همت والا کسان دي بعضې داسې چې هغه سره د دې چې د الله حکم ورته شامل نه او تلي نه دي، تلي دي لکه عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ مشهور صحابي، تاسو بار بار تذکره مو اورېدلې ده او سوره عبسه وتولى دا د هغه متعلق شان نزول هغه سره ټچ دی. دغه سیدنا عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غیر موجودګۍ کې به بعضې وخت ضعیف ځای هم نو عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ چې کله د قادسی په مقام باندې مشهور جنگونه شوي دي د عمر پرېږده هلکه څه پرېږده بس په ټیم راځي د سیدنا د عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې چې کله څه شروع وي
فتح شروع وي په هغې کې چې مشهور جنګونه په قادسیه باندې شوي نو په هغې کې عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه صحابو ته وي چې ما دې جنګ له ځان سره بوځئ. هغې ورته صاحب څنګه دې بوځو د الله حکم هم په تاسو نشته بیا تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډېر نږدې پاتې شوی نو دلته کې یې او هلته کې نه جنګ کولی شو نه جنګ لیدی شي نو زه داسې سي دپاره وایي ما بوځئ زما شوق دی چې زم جهاد کې شرکت وکړم. د قادسیې مقام ته چې کله لاړل نو عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه چونکې جنگ شروع چې سوی مره شو نو عبدالله ابن ام مکتوم صاحب ورته وایي چې دا کافران به زمونږ نه داسې څومره لري نو هغې ورته چې صاحب داسې یو میل دوه کې به وي وایي ښه او وایي د دې ترمنځ داسې غر مرشته که نه اواره به صحرا ده نو هغې ورته نه صحرا ده وایي ښه د سهار ټیم مون شوي وایي دا جنډه راکړې ماله جنډه به هغه چې به مشر نور به ورپسې وایي جنډه راکړې ماله هغې ورته څه کوې پیسې وایي تاسو راکړې ماله وایه غشته ته وایي دا سورلیم راولې اس راولې ماله چې هغې کله راوسته خپله پې کېناسته او هغې طرف ته هغه اصله منډه ورکړله چې اصله منډه ورکړه نور صحابه هم ورپسې څوک په سورلی منډې شروع کړې چې منډې شروع کړې کفارو چې دی په زړه کې الله رب العزت رعب راوسته او هغې د میدان نه وتښتېد الله مسلمانانو له چې دی فتح ورکړه. نو داسې موقع بعضې راغلي دي یا بل صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر بن جموع رضی الله تعالی عنه د احد جنګ په دې کې دو او د زامنو ترمنځ اختلاف راغی او د باره کې راځي چې اشد الاعرج دې سم ګوډو یو ګوډو دا سم د ګوډو نو د دې بچو درې زامنې وغي ورته جهاد له به موږ ته به ګورې د ورته زه به څنګه نه ځم تاسو به ولې زه ځم که نه په خپله هغې ورته تا باندې حکم نشته هغه ورته چې زه د دې ګوډې خپې سره په جنت کې وګرځم نو دا ما ته قبول دي د دې نه چې زه دلته ناست یم. خیر فیصلې راوړله رسول الله صلی الله علیه وسلم له هغې ورله وفرمیل چې صاحب په تا باندې جهاد نشته په تا باندې جهاد نشته ده ورته وایي صاحب زما د زړه ارمان دی چې زه لاړ شم. خیر بیا یې ورته ووایي بیا رسول الله صلی وسلم ته عرض کوي ورته وایي که زه په دې ګوډه خپه جهاد وکړم نو خدای به یې قبول نه کړي رسول الله صلی ورته ولې به یې نه قبلوي وایي که زه په دې شهید شم نو خدای به مې جنت ته پرېږ نه دي ولې به دې نه پرېږدي او که زه د دې ګوډې خپې سره شهید شم نو خدای پاک به ماله چې دې نعمتونه او هورې رانه کړي ولې به نه درکوي نو زه خو نه پاتې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح دی لاړ شي. نو بعضې داسې وي او د دې نه علاوه حکم د الله رب العزت نشته. خو امام انقلاب عبیدالله سندي رحمه الله فرمایي هغه فرمایي چې کله حکم د عام جنگ شو وایي دا عام مسلمان لم دعوت دی وایي دا عام مسلمان لم دعوت دی چې الله رب العزت کله حکم عام ذکر کو نو دا اجماعي جنگ شو بیا نو په هر زمانه کې که په هر وخت کې هر څوک وي مسلمان به ځان د جنگ دپاره تیار ساتي دی به ځان تیار ساتي او هر چې دا کم ناس کسان دي چې دا شل دی ګوډ دی بل څه دی بل څه دی دی جنگ نشي کولی نو د پروپیګنډې جنگ دی هم کولی شي دی به د مسلمانانو ترمنځ چې دی د مسلمانانو خوبیانې بیانې دایي کمی به نه روباسي او د کافر او د دشمن قوم چې دی د هغې به خلکو ته چې دی وایي به چې ای سر دا طاقت دی دا کیسې به نه کوي د مسلمانانو خوالې به بیانې نو دې ته اجماعي جنگ ویل شي هغه چې په دې کې هر کس بیا شامل دی او هغه بیا مثال ورکوي ابوبکر جساس رحمه الله لیکلي دي احکام القرآن کې چې وجاهدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل الله فاوجب فرض الجهاد بالمال والنفس جميعا فمن كان له مال وهو مريض او مقعد وضعيف لا يصلح للقتال فعليه الجهاد بیا وګد دغری نغوي چې ګوره که چا سره یو کس پلی نشي نو چې مال ورسري په مال به جهاد کوي جبه ده په جبه به کوي خو په سنه سید بار سره به لګیایي بیا عبیدالله سندي رحمه الله فرمایي وی ارمان دی وی ارمان دی چې دا سند ما ته هغه ټیم ملو شوی کله چې شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله د انګریز خلاف ټول خلکو ته وی چې اتفاق سره شي او صرف هغه وباسئ نورې ټوټې ټوټې مه جوړېږئ وی ارمان دی چې دا سند ما ته هغه ملو شوی چې ما د خلکو ته ویلو چې کم کس په کور پاتې کېږي د دې خلاف نو امام انقلاب صاحب وایي چې ما به ورته چې دا کم کور پاتې شوی نو دې کې لاندې بیا اوږد عبارت دی خو چې دا کم کور پاتې شو نو په دوی فتوا باندې تاسو ټول منافقین ګرځئ وایي ما به ورته دا وي ارمان دی خو چې دا ما ته ملو شوی بیا
دیکي خیر نو الله رب العزت ورپسې فرمایي ومن یطع الله ورسوله او چا چې تابعداري وکړه د الله رب العزت او د هغه د استازي نو يدخله داخل به دلرا جنات جنتونو ته تجري چې بهيږي بلاندې د هغې نه ولی چې لاندې د هغې نه به ولی بهيږي نو امام انقلاب عبید الله سندي رحمه الله فرمایي وی هر چې د دنیا نظام دی وی په دې کې سړی اختی نو ګوره چې ته په عذاب والا سیزونو کې اخته چې کله مړ شي وی فرعون مثال د فرعون دی نو فرعون چې څنګه مړ شو په عذاب والا سیزونو کې به تر ټولو مړ او دغه شان مسلمان دی بیا الله فرمایي ومن يتولوا هغه څوک چې وګرځېده نو يعذبه عذاب ورکو دلره عذابا علیم عذاب دردناک نو امام انقلاب سے فرمایي وی دا غلامی کا عذاب وی دا د غلامۍ یو عذاب دی چې څوک د باطل خلاف ونه درېده او دا غلامي یې قبوله کړله نو نسلا در نسلا به بیا په غلامۍ کې اختی الله هم دې وساتي بیا الله فرمای لقد رضي الله یقینا الله رب العزت خوشاله شوی دی رضا شوی دی عن المؤمنین د مؤمنانو نه اس په هغه وخت کې یبایعونک چې د تا سره بیعت کوو تحت الشجره لاندې د ونې نه فعلم نو بس معلومه و الله رب العزت تما هغه فی قلوبهم چې د دې پتلونو کې فانزل السکینه نو الله نازل کړ آرام لره علیهم په دیو باندې واثابهم واعطاهم او ورکړه دیو لره فتحا قریبا نزدې فتحا نو امام انقلاب سے فرمائی وی چې کله عثمان رضی الله تعالی عنہ واپس را نغی نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بیعت وکړو د خلکو نه واغشت نو دای بیعت په مرګ باندې واغشت دای بیعت په مرګ باندې واغشتو چې دلته به مړ کېږو خو زو به نه میدان به نه پرېږدو د خپل ملګري به راخلاصو ملګری بر اخلاصوں نو دا دی وجہ وہی واقعہ یہ ہے کہ جس دن سے مسلمانوں نے موت قبول کرنے کا یہ فکر چھوڑا ہے اسی دن سے ان کی حکومتیں برباد ہونے لگی ہے اب ہم اس حالت کو دیر تک برداشت نہیں کر سکتے ہماری زندگی ایک دردناک عذاب میں مبتلا ہے زمونږ دا زندگی چې موږ دغه سوچ پرېښی دی چې د مرګ نه په شا تښتو یریږو ته خو داسې په شا نه چې د حق سره ولاړې او د حق سره زنګ نه ولاړه نه کېږي موږ په حق پوهېږو نه اول خو چې ته زده کړې که نه صرف د جذباتو ته حق نه شي ویلی نو بیا وای چې کله نه موږ د دې مرګ نه یره شروع کړې ده د دې فکر هم پرېښی دی په شا دې تښتو نو د هغې ورځې نه زموږ دا زندګي ده په عذاب کې اخته شوې موږ په لاندې باندې روان یو الله رب العزت موږ معاف کړي بیا فرمای وی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم د جماعت دا کیسه و تاسو ته ما مخکې خبره هم کړې وه وی دا جماعت به حیثیت د تنظیمو هغې من حیث القوم یا من حیث المذهب په ټولو کې دا شی دا عنصر شاملو چې زه دې مړ شم خو حق دې چې دې لاندې پرېنوځي زه دې وفات شم خو حق دې خراب نه شي او زموږ نه دا څیزه وتېرې فانزل السکینه نو الله رب العزت نازل کړو سکون لر علیهم په دیو باندې واصابهم او ورکړو دیو ته فتحا قریبا ډیر لوی فتح نو لکه مسلمانانو بیعت وکړو پس باندې د عثمان رضی الله تعالی عنہ په خون باندې چې دا وینه به بې ځای نه بوزو نو د عثمان رضی الله تعالی عنہ وینه دومره سپکه نه ده چې د هغه وینه د بغیر د مطالبې پرېښودی شي بیا په خپلو کتابونو کې دا لیکل چې د عثمان رضی الله دا علی صاحب خلاف چې امیر معاویه صاحب یا سیدنا عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنہ خلاف را پاسېدو نو دا چې دی نعوذ بالله دا یوه زبان درازه وه او دا بل چې دی نو د زیاتې کړی دی نو دا د مولانا غلطي ده دا غلطي ده ځکه هغه ته د امیر معاویه صاحب ته د عثمان صاحب د وینې پته وه چې د عثمان رضی الله تعالی عنہ وینه دومره سپکه نه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس اوچت کو وی د عثمان رضی الله تعالی عنہ د طرفه زه بیعت کوم
او هر چې نور نیکان دي وای منګه اهل بیت پسې زمای چا پسې نزي الله رب العزت فرمای لقد رضي الله اغي وای ګوره دغه بیا رستو دا کافران شوی دي نعوذ بالله من ذلک نو الله وای لقد رضي الله یقینا الله راضي شوی دي دغه کسانو نه نو الکه دا عقیده یاد کې چې پیغمبران د ګنا نه پاک پیغمبرانو د ګنا نه پاک وي او د صحابو نه ګناه شوې ده لقد چې دی لام هم د تاکید دپاره دی او قد چې دی نو دا هم د تاکید دپاره دی دا صحابو نه ګناه شوې ده خو الله ورته معاف کړې ده هر چې رستم ته شوې ده یا ورته الله په دنیا د هغې زوره نه ورکړې ده او یا یې د خپل طرفه ورله په دنیا عذاب را لېږلي یا یې د چا په لاس باندې ورکړې ده خو ګناه د هغې په دنیا کې ختمه شوې ده او خطا ترې شوې ده او د پیغمبر نه ګناه نه کېږي پیدایشي پاکي نو لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره بیا وی من خو الک وی هغه دغه را نقل کړي روایت را نقل کړي دي کم ځای نه را نقل کړي دي وی تاریخ تبری کې وروړي دي نو الک ته په توبری او په تبری نه پويږي چې تبری دي که تبری دي نو ته بیا د تاریخي هغه کې بیا د اسماء الرجال بحث دي ته د من خبره را لې بر لاندې پرې دي نو دې کې به تاسو د صحابه د ته د پاکه کو تنقیس کې او دا یو خبره بس اسانه یاد کې عوام فهمه چې هر کس چې د صحابي بد رد وي یا د صحابي تنقیس کوي او په تاریخي قول سره کوي نو دی ګمراه دی بیلار دی کافر ورته نه وي خلک بیا تیزی کوي خو بیلار دی دا یاد ساته ځکه صحابي دا تاریخي شخص نه دی دا قرآني حیثیت لري قرآن کې دا هغه الله صفایي چې لقد رضي الله عن المؤمنین او اخو عثمان رضی الله تعالی عنہ د خون چې چا مطالبه کړې ده نو هغه په دې نه ده کړې چې علي صاحب چې دی دا چې مجرم دی او علي رضی الله تعالی عنہ دا نه دی کړې چې دی بالکل نه هغه ولوي چې به زه قاتلین هم در کوم خو دې ټیم کې هغه ما سره په فوج کې شامل دي او په خپل ملګري لاس ورچول ډېر ګران کار دی او دا راته بیا بغاوت جوړېږي مدینه منوره بیا د وینې ډکېږي نو د دې وجې هغه صبر کړی دی یاد ساته نو دواړه او بیا د دغه ځای نه غلط فهمي راوچته شوې ده د هغې په بنیاد باندې جمل هم شوي دي او د هغې په بنیاد صفین هم شوي دي نور هېڅ خبره داسې نه وه پلانکې وي چې په هغې هغه ته چې کوم روایات یادی نو هغې کې بیا بلا خبرې شته او هغې کې خو دا هم شته علي رضی الله عنه په دغه توبري کې لاندې پکې علي صاحب وایي د علي صاحب قول دی کس ته تپوس کوي صاحب د هغې ښځې په لاس رالی د هغې بچیان راله وي نه وي دا به نه غلامان وي نه به وینځي وي بیا ورته د هغې مړی به څنګه وي وایي زموږ مړی به هم په جنت کې او د هغې مړی به هم په جنت کې ځکه چې مسله د حق وه دواړه چې د دواړه جانبینو ته چې دی دلایل موجود وو لقد رضي الله که ته پکې ویتې چې ترې وباسي نو په لا اله الا الله کې شک نشته خو چې څوک پکې شک کوي نو بلا خلک کافران ګرځي لقد رضي الله یقینا رضا شوی دی الله رب العزت عن المؤمنین د مؤمنانو نه اس په هغه وخت یبایعونک چې بیعت کوي د تا سره تحت الشجره چې بیعت کړي تا سره لاندې د ونې نه فعلم ما فی قلوبهم نو دغه الله رب العزت علم دی هغه چې دوی په سینو کې د دې ورته علم فانزل السکینه نو الله نازل کړه آرام لره علیهم په دوی باندې واصابهم ورکړه دوی لره فتحا قریبا فتحا نږدې ومغانم نو بحث پکې ډیر زیات دی خو چونکې دا وخت د دې تقاضا نه کوي ومغانما کني توبه یو اړخ ته خلکو زور لګولي او بل اړخ ته ومغانما او غنیمتونه زور په دې پکار دی رس سره خلک لګیا دي د صحابو چې د تنقیس کوي رس سره لګیا دي صحابه چې دی هغه اوس په کل عام ورپسې تردید کوي او موږ په وړو وړو خبرو بل سره نښتي نه دغه سیس پکار دی هغې مخنیوی پکار دی خلک کفر طرف ته روان دي ومغانم او غنیمتونه کثیرتا ډېر زیات یأخذونها چې وابخلي دوی هغې لره وکان الله یقینا دی الله تعالی عزیزا زبردست حکیما حکمت والا نو الله بوس ډېرې فتحې درکوي غنیمتونه به درکوي وعدکم الله وعده کړې ده الله رب العزت د تاسو سره مغانم د غنیمتونو کثیرتا ډېر زیات تأخذونها چې تاسو به اخلي هغې لره فعجل لکم جلدي وکړه الله رب العزت تاسو لره هذه په دغه کې یعنې دا فتحې د الله زر درکړه د خیبر په صورت کې تاسو د مال غنیمت ډېر زیات درکړه او زر یې درکړه نو زمون خلک کاکا کتاب نه ګوري اول ګوري نو دا ګوري
چې به بیا که تاریخي کتاب هم ګوري نو هغه ګوري چې هغه مستشرق ترجمه کړي انګریز ترجمه کړي نو د هغه اول خو اصل ماخذ په تاریخ کې معلومول ګران دي چې اصل کتاب څه شی دی دلته مثال په تور فضائل اعمال پروت دی خو فضائل اعمال ماخذ دی اصل کتاب دی کنه دا چانه نقل کړي نه د نقل کړي د بره کتابونه بره کتاب به بیا ګوري هغه د چانه نقل کړي که په خپل د خبره را نقل کړي د روایت سره هغه به بیا ګوري چې هغه د چا اصل کتاب کم دی نو موږ تاریخ در تاریخ غلطي روان یو ها الګه سو درخانه بارا کې پلانکی دا ویلو پلانکی دا الګه درخانه کم دی او معیارو کې وا الګه هغه بل کم دی او تورو کې وا الګه چا ویلی دغه دی او بدري بابا باغان لګیاو نو بوډېګان خو د ځان نه وته لیلا مجنون د اسمان ستوري جوړ کړي دي نو سبا کتاب ورپسې اوس پومې جوړه نه تاریخي ته تاریخي حیثیت دا ورو چې دې دا حیثیت د دې کتاب څه شی دی خلک بس د بل چا ترجمه د بل چا کتابونو خپل هیڅ نه ګورو ها دا غلطه یو ټول رس لګیای په فیسبوک جګړه کې ټول رس بس دا د خلکو بعضو خوخی چې سیاسي اختلاف دا ډیر زیات خوخی او جګړه له صرف یو څه شعر کې بس جګړه خلک پیون خلی بیا بل سیټ تکي نو مورته لګه خبره ودی کی او بیا د یو خبري جواب در سرني او ځان منسوبه د علماو پاسي نو بیا چې دی یو سیس در سر جواب نه او د استاد وجه خلک علماو ته بیا بدردوي نو ما ته وای چې هاو کنه یاره چې څوک راته بیا خبرو کې نو ما سر به جواب نه نو مورته کم از کم څه خو ګوره کنه مطالعه نه کو بس لګیا دی بس چې څوک چا سوي مونږ وای ټیک وي زمونږ د دین کتابونو کې راځي که چرته سند نه وي دین به ټول چې چا سوي هغه به لکه یو به وي چې لیلا مجنون په اسمان کې دی بل ورته چې ما بل په جنت کې په خوب کې لیدل بل ورته چې هغه مړه دی بل ورته چې خانه کې دغلته ها دار چا بخپل خوخه نه سند دی په دین کې به منګړت کسی نه چلیږي وعدکم الله وعده کړی دا الله رب العزت تاسو سره مغانم کثیرتن د ډیرو غنیمتونو تاخذون چې تاسو باخله دی لرا فعجل لكم نو بس تاسو له په تعجیل سره درک دغه وکف ایدی الناس وبند کلاسونه د خلق عنکم تاسو نه ولتكونوا د پارادی چې شي دغه وعده دغه روغه دغه جوړه دغه صلح آیت النشانی للمؤمنین د مؤمنانو د پاره ويهديكم وبرابر کی تاسو لرا صراط مستقیم پاغلار سم باندې عبید الله سیندی رحمت الله علیه فرمایي هغه لار چې د آدم علیه السلام نه راواخله تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې اتفاقی خبرې دي چې باغی د برابر کې مستقیم دي و اخرى او نور غنیمتونه لم تقدروا علیها چې تاسو قدرت نه لري باغی باندې قد احاط الله یقینا الله رب العزت احاطه کړی د بها باغی باندې نو عبید الله سیندی رحمت الله علیه فرمای چې د صلح حدیبی پوری د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کم کامی حیثیت او کامی قومي نو هغه د غزه باندې پورا شو گویا د دینه پس اوس الله رب العزت بین الاقوامی شخصیت حیثیت ورکړي چې کله ستا قومي پروګرام پورا شو تا په خپل ځای کې ځان مضبوط کو خلک لګیای بل ځای ځان لا افراد ګوري بل ځای الګ اول په کور ځان مضبوط کا د دې کلینا د دې قام نه د دې ملک نه منافقت لري کړو بیا وړاندې قدم اخلي نو چې کله ستا کې کامی حیثیت مضبوط شو بیا تاسو سره افراد هم شته تړوان دای په زور باندې هر څه کول شي او چې تاسو سره په کور څوک نشته ته به بار سستا به حیثیت د دې وجه عبید الله سیندی رحمه الله فرمایي گویا دغه ځای پوری کامی حیثیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم برابر کو نو ځکه ورته الله رب العزت فرمایي چې سنور فتح تاسو ته منتظر دي بین الاقوامی دی غیران دی د پاریس دی د یو ځای بل ځای هغه به چې د استاد حاصلوي نو بین الاقوامی پروګرام دی اوس و اخرى او سنور فتح لم تقدروا چې تاسو قادر نه اوس علیها باغی باندې قد احاط الله یقینا الله رب العزت احاطه کړی د بها باغی باندې تاسو اوس پدې کې سو باندې تنگم یې تاسو به ګرمیم کیږي ځکه چې تاسو ټول عمر د لیلا مجنون کې سو ته خواته دا چې څوک درته چې موسی علی السلام وړي او پیرون غرق شو دا تاسو ورته سم خوشاله چې خوږی مسالې کوي او چې کله دا کیسې نو بیا وایي زموږ په ذهن کار نه کوي ذهن د بېځکه کار نه کوي چې ټول فیسبوک ته انخدي کتاب نه ګوري ټول رسیدنو د زنانو سره ګپې شپې لګې په بیټکو کې ګپې شپې لګې په ډاپه ګپې شپې لګې او لږ کتاب لږ تاریخ نه ګوري چې ستا کامي حیثیت څه دی ستا قوم ستا خپله قبیله څه شي ده ته چې دې وړاندې ستا پرې خطه څه کېږي څه روان هېڅ شی نه ګوري په هغې هم هغه څیزونه ګوري چې کومه ګناه کبیره ده هغه پرې نه ګوري چې راشه زه په دغه حالات استعمال کړه خو تاریخ پرې څه وګوره څه سمه خبره پرې وګوره پرې موږ نه ګورو نو ځکه بیا دې خبرو ته موږ تنګېږو
قد احاط الله یقینا الله رب العزت احاطه کړی دا بها پای باندې یو کس بیا غلطي وکړي لکه دا زمونږ د مثال په تور یو کس شعر وي علامه صاحب وي غټ سړی دی خو غلط وي شعر وي وي طارق بن زیاد چې دی وړی د صدا دغه ته وړی د اندلستو کشته ټولې وسېځلې ولې هغه دونه کم عقل خر راغلی چې کشته سېځلې او کامي د اسلامي مملکت کشته دي هغه سېځلې حرام کارې کو او د ګورین د جنگ صحنه د پدې کې فرض راتلی شي وي هغه چې هر ملک ماسته هر ملک زما ملک دی اسی هر ملک ستا ملک دی هر ملک ستا ملک دی نو بیا خو د کافرو سره مقابله ته پس باندې بس لګیا دي خلک چې بس پروګرام جوړول غواړي وکان الله بیا خلک ورته خوشحاليږي دغه تقریر چې کې کنه چې وی چې هغه تم یو کسوري د اسمان ته وخته دی سبحان الله وکان الله یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر څه باندې قدرت والا دی ولو قاتلکم الذین او کچرتا تاسو قتل کو هغه کسان لرا کفرو کچرتا تاسو سره جنگ کو هغه کسانو کفرو چې کافران دي لولوا الادبار نو خامخا تاسو نه په شات تختیدل ولی ځکه چې تاسو سره عظیم لیډر او رهنما دی چې هغه د ظاهر او د باطن چې نمونه دی هغه داسې نه ده چې تاسو سره په میدان کې یو شان دو شاته کیسه بدله ده تاسو ته چې پتا سره له در سره نه هغه ظاهر او د باطن نمونه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دغه خبره بل تاسو منځ کې اتحاد مضبوط اتفاق هم دی نو چې تاسو اتحاد مضبوط دی بل دا جنگ کیږي په عقیده باندې شاتم عقیده مضبوطه ده کوم شم هم کامیابیم که ژوندیم هم کامیابیم نو د دې وجې خلکو تاسو سره جنگ نشي کول دا په شات تختیده او کتا سره جنگو کې ها کسان چې کافران دي لولوا الادبار نو ګرځېدلې به ودي په شا باندې ګرځولې به وي شاګانې ثم لا یجدون بیا بتانه موندل بیا به نو د دیو د دی به نه موندل ولیا څوک دوست ولا نصيرا او نه څوک مددگار ولی د باغی څوک مددگار نه وي څوک دوست نه وي او دا کیسه د کم ځای نه ده نو الله وایي سنت الله دا طریقه د الله تعالی د التي هو قد خلت چې دا را روانه ده من قبل دړوان دي نه دا طریقه را روانه ده ولن تجد او تبون مومي لسنت الله طریقې د الله لاره تبدیلا بدله ده الله طریقه به بدله ونویني دا د هغه وخت نه ده د ازل نه ده د الله فیصله ده چې د باغي به څوک حمایتي نه وي د هغه به څوک دوست نه وي بس دا طریقه د کشان را روانه ده الله رب العزت پوهه سمجھ را نصیب